سورة البقرة. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کوم په نوم د الله باندې چې ډېر مهربان او رحم کوونکی دی. الف لام میم. الله پوهیږي په معنا د دې حروفو. ذلک الکتاب. دا پوره کتاب دی. لا ریب فیه. نشته دی شک په دې کې. هدن هدایت دی للمتقین. د پاره د متقیانو. الذین کسان یؤمنون چې ایمان لري بالغیب په پټو شیانو باندې. ويقيمون الصلاة وبابند كيد منزنو ومما رزقناهم ودى الله ويدى هغم ألنا چمونغر كرده ينفقون دوي خرش كي والذين واكسان يؤمنون چيمان لري بما انزل إليك بعد سباني چنازل شوي دي تاتي پیغمبرا لان قرآن وما انزل من قبلك وغچنازل شوي دي مخكستانا وبالآخرة وبورز داخرت باني هم يوقنون دوي يقن لري أولئك دعا كسانا لا هدى بهداية دي من ربهم ترى بذر عبد دينا وأولئك دعا كسان هم المفلحون دوي كامي عبدين.